سره د خبرو علاج ما ته قران خودلې ما ته خودلې واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما الله وی چې خر در سره په باسي نو سلام ورته کوا او ځان ته اخلاص وا خر سره په باس نه اوس کدا دوی دا وی چې دا زما عقل کې ناراضي نو بے ادبی دے معافی تیر اور رزو کے کراچی کے زتلے منو او سازما زیادہ سے ہو چاہے چاہتا خودوم نا او یا او خوارشی وی چرتا پیدا کو چراغ ہے ماتے وی جز ما دا شے عقل کے نرازی دا شے عقل کے نرازی دا شے عقل کے نرازی غصہ راوستا چ غصہ راوست ما ورتل چې ته ډکی متیازې کم زینہ کې هغه زه تالی دلې ده وی چې نا نو مال عقل کې درازي چې شتا لیدلې ده نه ده عقل کې درازي وی عقل کې هم ذکر راځي چې راپور ده تاسو خیال نو ما ورته وی چې دا تا پورې زه تی ویني ولې نه اخر ستا بدن دے او تی نوی نے تاسو پا ایمان ہوئے تاسو خپل املا چرتا لیدلی دا زاغ زیخو پرے دا کن دا املام لیدلی دا او بیا ما گھن دے غٹ سڑے چی اگا ہم لا لیدل سکے جا سے سٹم نوی تا پورے اندامو ندی تا لیدلی نو چی تدو ما کمزور ہے چه ستا دا علم و بصیرت ستا پور بدن نوینی نو دا کم اقل دے چه تا کائنات دا خدای نظام دا غا خزائن اغا دی توینی ستا پا اقل کی دی راش او تندیل اٹک ورکو ویل واللہ اس پوش بس معافی غواړم نو خبره دادا چې خبره هغه کوا چې ستا د عقل عمری سر ته وګوره خبرو ته وګوره عقل ته وګوره بیا خبره اوس که تاسو خیال وکئ مونږه صبح سرات خلق ځان ته پښتانه وایي اس خدای خبر چې د پختون څه تاریخ ته پتا نه لګي او بیا دا پختو ټکه را باندې د اختلافاتو د وجه دومره غالب شوی دی چې موږ وایو چې الکه زه خو اول پختون یم بیا مسلمان اول پختونیم بیا مسلمان یعنی دا پختو دومره اوچت شی دی چې د اسلام نه دی اول کړ دا شری طور دا غلط دی او دروغ دی ولې کل مولود یولد علی فطرت الاسلام هر بچه چه ده اغا پا فطرت اسلامی پیدا کی فابواه یهودانه یجوسانه ینصرانه د مور او پلار په وجه بیا غلط دین یا غلط لارې یا غلط طریقې اختیار کی د ده پیدایش چه ده پا فطرت اسلامی پیدا کی نو چه تا فطری طور پیدا مسلمانه لار پنی کو غرنی کو کرنی کو فل ہاں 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 ناول مسلمان بیارس کو دا پختو ملک اسے نو دا خبر مونگ پا فخر سر کو اول پختو نے تو ناول پختو نے اور ناول مسلمان تو دا پختو گورا چتا کی چدی تو اول دا تاریخ ہو گورا چتا کی دا پختو دی چا پختون خو خالد ابن ولیدو چې د دشمن په مقابله کې
په ټول بدن کې یو انچای زه نو چا د تورو د غشو نه نو وته پختون خو هغه ته پختون نو دې وجنه عزیزانو مونږ سداسې د خدای په قهر کې گیر شو په داسې قهر کې سد ملک د غلطو پالیسو د لاسه د ملک د غلطو حکومتونو د لاسه سلویخ کالا پاکستان جوڑے دون آباد داسی حکومت تی اونلی دو چی چرتا دے قوم مزاج سرے او بس کلی نو دا حکومت غلط و پالی سو دلاسا قوم لارو دا خدای پا عظیم قہر گرفتار اس پا پاکستان کی اگورا عیسائی لیٹریچر علل اعلان تقسیمی گی د عیسایانو کتابونه داغی بائبل علل اعلان تقسیمیږي بیا داغی مذهبی مشن چې ده پښتانه خپل مرګری کړی دي او داغی د عیسایت پرچار کوي اغی له مراکز ور کوي اغی له زینه ور کوي داغی مذهبی تشهیر کی پاکستان خوب اسلامی مملکت آلائی اوسا بیلا خبر ادا چه یو ٹٹو چرتا پا موٹر لکلی چه اسلامیہ جمہوریہ پاکستان پا دی رست بوڑی لکلی اسلامیہ جمہوریہ پاکستان اس اسلامیہ پا کب دی ملک کم زیدے جمہوریہ پا کے کم زیدے نہ پا کے جمہوریہ ستا ہو نہ پا کے اسلامی تاسو خیال راغی نو عرض میں داو چې مونږ د خدای په عظیم قهر گرفتار کم خوا بزو سبق که حکمران طبقه تا گوره آغی ندا توقع نشتا چه دا ملک با کنٹرول کی یا دا ملک با سنبال کی دا توقع نشتا دا ملک دا سی شو لکه د زمیدار نه د اوبو ورخ اوبه یوسی نو چې زمیدار نه د ملک د اوبو ورخ اوبه یوسی نو دا ډیر ورپسې کیوم زغلی راز غلی او منډې تړې وی ا د ورخه تیرې شوې اوبه واپس نشي را ګرځول نن د حیا او د شرم او د غیرت او د اسلام او د ایمان ورخ او بو یاوړو هغه براتینګ نه کوي تاسو چرته خوب هم ګورئ چې په پاکستان کې به بیا هغه حیا وګورئ چې کوم نن سلویخت او پنځوس کاله مخکې وه هغه حیا به وګورئ هغه غیرت به وګورئ هغه شرم به وګورئ خوب کی بے اونگو رہے او نور با شرمے گئی نور با رسوا کے گئی تماشے با ہو کئی دزان تاسو خوچے ننار کلی تا دا پاکستان وزیر اعظم بزنجو سیب درشی دا گلونو گینٹے ورا چوئی یا دا وزیران مزیران درشی گلونا ور تا ٹوکرائی ٹوکرائی کے گئی زبا اگورم چه دا خدای قهر تاسونی سی و بیادر تایم چه دوی مخلاص کی فلال یو قهر نیولی فلال